سلام د هیوا تلویزیون قدر منلونکو د سلور بجو خبرونو ته مو زابد الولی عثماني هر کلی کوم. د افغانستان او پاکستان لپاره د چین ځانګړی استازی له ولسمشر محمد اشرف غني سره په کتنه کې د ملګرو ملتونو له تور لیسه د ګلبدین حکمتیار د نوم د لرې کېدو هرکلی وکړ. د جمهوري ریاست مرستیال ویاند شاه حسین مرتضوي رسنیو ته ویلي چې د افغانستان او پاکستان لپاره د چین ځانګړی استازی دینګ شیجون په دې کتنه کې ویل چې هیواد یې له دغه لیسته د ښاغلي حکمتیار د نوم د لرې کېدو په برخه کې همکاري کړې ده. د جمهوري ریاست په اعلامیه کې د ښاغلي شیجون له قوله راغلی چې ویلي دي وسوال طالبان یې خبرو اترو ته هڅولي او پر پاکستان ټینګار سوی چې څلور اړخیزه غونډې بیا پیل کړي. ولسمشر غني په دې کتنه کې ویلي وسوالو طالبانو په خپلو کړنو سره تروریستي ډلو ته د فعالیت زمینه برابره کړې ده چې د ده په وینا چین او د سیمې نور هیوادونو امن ته خطر پیش کړی دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر پر یو لړ مسایلو د بحث لپاره نن روسیې ته سفر کوي. د بهرنیو چارو وزارت وایي سلاودین رباني د خپل روسي سیال سرګی لارو په بلنه مسکو ته ځي. د دغه وزارت ویاند شکیب مستغني رسنیو ته ویلي چې د دغه رسمي سفر په ترڅ کې به د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو او همکاریو ټول مهم موضوعاتو په سیمه کې د ګډې امنیتي ګواښونو او پر وړاندې پر ګډې مبارزې او همدارس د ګډو فرصتونو څخه د استفادې په اړه خبرې وسي. د بهرنیو چارو وزیر په داسې حال کې روسیه ته سفر کوي چې په وروستیو کې د روسیا او وسلوالو طالبانو ترمنځ د تماسونو په اړه راپورونه خپاره شوي دي. د نورستان په برګمټال کې له برف کوچ څخه د رایستل سوو مړو او ټپیانو شمیر څلور اتیا ته ورسېدی. د نورستان والي حافظ عبدالقیوم رسنیو ته ویلي چې تر اوسه له برف کوپ څخه اووه پنځوس جسدونه او اووه ویشت ټپیان راایستل سوي او خلک لا هم لګیا دي چې له واورو نور جسدونه او ټپیان هم راوباسي. والي وویل دوی سیمې ته د هوا له لارې یوه اندازه مرستې رسولي او د نورو مرستو د رسولو هڅې هم روانې دي. د نورستان او یو شمېر نور دولتي چارواکي هم د هوا له لارې برګمټال ته رسېدلي دي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غني اړوند ادارو ته امر کړی چې د واورې او بارانونو د وروستي اورښ له زیانمنو سره د مرستې لپاره همغږي زیاته او د اړتیا په صورت کې د هوایي ځواک وکارول سي. د لغمان سیمه ییز چارواکي د یاد ولایت په الینګار ولسوالۍ کې پر یوه کور د هوان مرمۍ د لګېدو له امله درې مېرمنې او یو ماشوم وژل سوی او څلور تنه نور ټپیان سوي دي. د لغمان ولایت ویان سرحدي ځواک رسنیو ته ویلي چې دغه مرمۍ نن سهار د الینګار ولسوالۍ په میدانیو سیمو کې تر یوې نښتې وروسته د وسلوالو طالبانو لخوا توغول سوې چې یاده مرګ ژوبله یې رامنځته کړې ده. د دولت وسلوالو مخالفینو تر دې مهاله د دې پیښې په تړاو رسنیو ته څه نه دي ویلي. بلخوا د افغانستان د کرکټ پرمختیایي لوبډله ونه توانېده د زیمبابوې الف ټیم څخه پرونۍ مسابقه وګټي. لوبه زیمبابوې پیل کړه. په پنځوس اورونو کې د اتو لوبغاړو په سوځېدو سره دوه سوه اته اتیا منډې وکړې. افغانستان ونه توانېده دغه هدف پوره کړي. په شپږ ویشتم اور کې ټول لوبغاړي په داسې حال کې وسوځېدل چې یوازې درو اویا منډې کړې وې. د کرکټ بورډ د مرستیال عزیزالله فضلي رسنیو ته ویلي چې دغه ماتې د افغانستان پر موقف تاثیر نه لري. دغه پنځه مسابقې د زیمبابوې په پلازمېنه حرارې کې وسوې. د یادول وړ ده چې افغانستان د دې لړۍ څلور نورې مسابقې ګټلې وې. په افغان کې د افغانستان او زیمبابوې په خپلو کې څلور یو ورځنۍ نړیوالې مسابقې هم ولري چې اوله به یې لس ورځې وروسته په حراري کې وسي. او وروستی خبر هم د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي ایران موږ ته هیڅ درناوی نه کوي او له دغه هیواد سره سوي اتومي هوکړه تر دې مهاله تر ټولو ناوړه لاسلیک سوی هوکړه ده. هغه د ایران دولت تورن کړی چې له هوکړې لاسلیک کېدا وروسته ډېر زیات بېادبه سوی دی. ښاغلي ټرمپ د فاکس نیوز سره د مرکې پرمهال ایران او پنځو نړیوالو قدرتونو ترمنځ د اتوم پروګرام په تړاو هوکړه د اوباما تېروتنه وبلله او د نیوکې په توګه یې ویلي چې دا هوکړه شرمونکې ده چې د لاسلیک کولو لپاره هیڅ دلیل نه و. د امریکا ولسمشر په دې تازه مرکه کې پر ایران تور پورې کړی دی چې د ترهګرۍ مهم ملاتړ دی او د نړۍ هر ګوړ ته وسلې او پیسې استوي. ښاغلي ټرمپ ویلي ایران نور دې کار ته دوام نشي ورکولی. قدرمندونکو د څلور بجو خبرونو پر دې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا پالاس پرم.